خبره ور خلیل کتاو غټولو نو زبد ته ډانس کوما کماو غټولو اترن بارا تکه سشت سیدا پنیشمنت پڅدا پنیشمنت په 5000 غ ورکی بچای په دغه پاته لګاتا دی ورکه دو یار دلته یو چرته بلار شو قربان غریبی کو ټک ټکو کو ته ای ته اس کی ملګرو دغه دې ما هغه کې مکرا شي په پاکستان کې ما خدا خو چې بیا سره ووینو کې خدا خو دوبای ته نشرت لای تا ولې نشم راتله ما سره 15 کالو ویزټ ویزا پرته ده ملٹیپل ویزٹ ویزا راوته وکنه یو ټیم کې هغه می خصه ده پرته ده ټول ډبل ټاپ دیس کې مړه دوبای کې تاسو مونږ ته لفټ شر تراکې مونږ غریدا زو غټ خلک مونږ کچک چې واړه واړه ګیو ټیک ټاک ران یو تاسو مونږ ته لفټ شر تراکې تاسو بس مونږ سړې کمرې ته دنه کوي بس ته نور لفټ مخ نه راکوي بالکل دنه لامبار نه وی خلک ول درجه می مخ ته لامبار دنه نسی دایر ته چې تمې ته لفټ نه روکای ټریپل راغلو ملګرو ټریپل راغلو سره کسان سره 5000 دی ملګری صح په دانس کې ملګرو سره کسان سره ګلندستان دوه کسان نور ملګرو دره دوه کسان نور ملګرو یو کس بل دوستان یو کس بل کینڈی بوئے مننه قربان شم رحمت مننه یو کس بل دوستانو خو دوستانو یو کس بل پکار دوستانو اے جیگر اے جیگر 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 اے ٹرپل دے اخری گیم دے اے ٹرپل مگر ٹرپل اے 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 اخری گیم دے اخری گیم دے اے اخری گیم دے شاباش شاباش ٹرپل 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 دے ٹرپل دے جدا گا ملے گی ٹرپل دوستانو یو زے دوستانو ٹول یو زے ٹرپل ٹرپل یو زے اے سر یو زے شے اے سر یو زے شے 5000 پورا کور تھا پدی ٹرپل کے صرف 1000 ورتا پلے کا داغا ملے گی داغا ملے گی داغا ملے گی زڑگو ٹرپل ٹرپل صرف دوستانو یو زے یو زے یو زے ٹرپل یو زے یو زے ٹرپل یو زے داغه ملګری داغه ملګری نن خو د 16 ډانس پکې ولا 16 ډانس پکې داغه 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 واخ ماته جار کې خلیلا خستا غونته اترن خستا غونته اترن می پکار دې خستا غونته اترن وکا داغه اے قربان دې سم زړګو قربان دې سم یو زیر در سره اے فالو کې دوستانو چې څومره کسان نس جوړ در سره اے فالو کې 15 سم نورم پکار دې خا دوستانو اخري کې خا یو زیر ډبل ټاپ تیس کې دوستانو یو زیر خلیل چرته دبي کې دبي کې ما بچای ها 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 مال ټنګ کوي بچای تاسو کې څه څه زه تا وکم پاسپورت تر ولاګه کوي ځا دی وی دور وګ نه یا خلیل ته ما ته ویزا کې قسم وخره قسم ته چې تکړی میا نه وی ټیکټ اته کمار چې تکا خلیل ته ما منه خرچې کوي نه پدا پستم ولنه چې سړای نه کې به پتی شي کې پستمال دوبه کې خو پستمال دنیا پراته دي په ما پستمال باندې سکے دا سويچ کنا راځي له شوې دي دا سويچ نه یته څار به خپاته نه لګيږي ته خو دا سويچ یاته شي خپاته نه لګيږي خو حالات بولته خو بازا غي نه دای په دا غد زون بربوت کړو واچ په ناکا په چی شي مزون بربوت کو دا غد دا غټ غټ ټوپی نه چوي شي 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 ولا کچته مزه کنه خلیل کچته مزه کنه مونږ د قدر عزت کو ته کچته زه خنر ځوانه خسته ځوانه غلط مزه کنه پلیز کنه یار کچته خو نه مو وخت خدای دې وای نه دا غني کچته دی اول نه فکر کړای دا سه عمل دې نه کړای دا بل ټیپ کای مل غری درې دا خبره ته کنه دین کو کله بار در سره ده زنګ دې ته کم چې چې شه غوړې چې شه خدمت دې ځنه امر خدمات خاصې دو راځي پاکستان ته راځي ما پاکستان دا نشان درت لای خو تم کا دل ارت دا سم ته دې نه دې پوه زدر زما زا زب نو کال کې درزم نو کال کې آیفون براته خلی خلیل ما ته آیفون ستا طرف نشه ما ته آیفون ملاو شي والله والله ویس براته والله ویس می دوا وطن ته ولا ګل ملګری ته مر ولا ګل ارت را ول ته یو دیار لاس و یو څور لاس و می ته ور ولا ګل مسر ویس پیندل شپړه سپتی دی ادوړه تران شپړه ساده کې دی پیندل اس کې د سره لای پیم مالدار شوی خو ماته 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 راکی کنه راکی چې درشم الا په خبرو د 1500 پلی کې 1500 پلی کې خبرو کې مې 1500 پلی کې 1500 پلی کا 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 شاباش شاباش 1500 صرف 1500 1500 1500 1500 1500 1500 1500 اے دا سکی اے 1500 جار جګره پاسا خستا تړنو کا موبایل مینه د پکار خلیل خوش خستا تړنو کې نا ګوره خلیل ډرامي مګر اوس کما در سره کړه وی خلیل ما خلیل نا خلیل نا خلیل نا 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 خلیل نا خلیل ګوره خبره تا
ما کوا خلیل تا زما پر نظر ته ویډیو خلیل ما کوا ګوره دا کار ما کو یو ورځ کار ما کو زما ستا یو ورځ کار نه دی بیا به زم در زما شپې دا زه به درته وایم چې بیسټ آف تھری ته وایې چې نه یو ځل کوم زه درته وایم چې بیسټ آف تھری خسته غونتی اترن و راته وکه مشکل نشته خسته غونتی اترن وکه پر ځل در باندې پنشمنت راغلی زما طرف نه روی کا مشکل نشته بل درته زه ډانس کوم په دې جنگی کې درته ډانس کوم قسم په خدای چې جنگی کې درته ډانس کوم دا چی کوي ماحول جوړ کمڑا خلیل ماحول جوړ کچ پته ولاگی دیر از ژوند دے دغه ملگی دغه ملگی دغه ملگی ټول ملګرو دسا یو زی ڈبل ټاپ تیس کی ټول ٹھیک ہے تبا کا خلیلا تڑے زیاد تڑے شی دا بس سنگ کی گی یار تو پیو تری یو شاٹ مانی بس تڑے شی ملګرو ایو سپری راځي هغه به درته راوړم سیدو دې په دا کې نه یم کای سپورو ته خو نه شم الا انت په یو کې ګیلې یار ته په ایسته ملاوي چې چی شه په کې سیدو ر خبر تا نه ویلکم ټول ټا بل ټیم کې رضا ویلکم مگر ټول ټا ټول ټا سلام دې پر شیر کای دینجر یې اریان ټین کې ملګری 5000 دې مینوالا ور شرکا ملګر ټول ټول د سر ډبل ټاپ ملګر ډبل ټاپ ملګر ټول ډبل ټیپ کای ګوره خلیله ما در سرم ډانس وکو خو ځای بیا دسه کما نشته مشکل چې دومره وی چې یو د پنشمنت نه وګه مګر ډبل ټیپ کای ډبل ټیپ نا بل سپرین نیم یوټیوب ها څنګه ټول اس خو دې سره وو سوکرا سره د خدای بدرنګ وو ته په شپول اس دې ها سوکیا دې فاضل میکس 5000 ویلکم برو ټول ډبل ټاپ تیس کې مګر ټول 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 دیو سي ټول ډبل ټاپ کې مګر لا د سره شیر کړ مله نه یار قربان خوشاله اوسې یار اے خلیل وطن ته وکړه زه ډېر ټیم دیو شو یار دوه کال درې کال خو دې شي یو کنه دوه پکې نه د بسم یو نیم کول وات ولا ها ها ا وطن مونا پته دی بچا عزیز خان ویلکم عزیز خان دا ورته ودی نه دی عزیز ډبل ټاپ کې تا شروع لیکس برو می واړه 1000 پوره کا سکور ته واړه گایز اے سکور ته واړه خالی سکور ته واړه اے اے سکور ته خالی واړه قربان سکور ته واړه اے سکور ته واړه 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 خالی سکور ته واړه 15 سیکنډ 15 سیکنډ 15 سیکنډ سکور ته واړه سکور ته واړه زړګو سکور ته واړه نشي ګټل رانه ماته پته خالی سکور واړه سکور ته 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 واړه جار جار کنا
نئی تا وڑا والا خو صدا بل گین کی کند مت 5000 پلی شی خدای مې ربند خلیلا خلیلا ززما ززما قسم نه ززما دا یو دانس وکدا یو والا چې کدا یو کار خزا دا دا یو گیم د سره لګو مزه کدی کدر ته یو شو دانس در تکون جو مشکل نشه دا مت بل چی شي کړو ول خدای دې وای د څه غام کړو ول دا اخري گیم ده ټول ډبل ټاپ تیس کې ملګرو ټول ډبل ټاپ ټیم کې ملګری لایو د تر شرکې ولی رحمان ټینک یو ملګری ته یوره باید 15000 تیر یو زی ڈبل ٹیپ ٹول یو زی ڈبل ٹیپ تیس ڈبل ٹیپ ما در تا اس ڈانس ہو گمنا ہا ما نان تے بچے دا گاس لش کی نرا وکا چ دا غو خالہ کری کا تو واچ وائرل چھ نا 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 بس تے بس تے کسن پرن کور کی وال کھڑلے قسم پ خودی چ کور کی می وال کھڑلے لا الہ الا محمد رسول پلان پ کور والے ما کر کے تو تا دی برائدر گڑا وی تے چ وال نے کھڑلی نی وی تا قسم نے چھ والے بس تے زکہ در تو مس ریکارڈنگ نہ کہ زکہ یری گم تا تے کار وکا خلیل ما تا ما سر خستان نمبر شتے پ واٹس اپ کی چھ دے موبائل تکی دا اور سندر اول گہ 10 خست ڈانس در تو کم چھ 10 ڈانس بدی پ زون کی بدی بدی دوبئی کی دا بیلی دا بیلی ڈانس نی اغا ولا کچا کڑی بس تے اے خپل بزنس نہ لایا وی تا بالکل واٹس اپ کا سے نہ چھک دے نک دی واٹس اپ نہ نہ لایا دس کار دے یو نوی کال کے درزم کنا بس ما اوتا با کمرہ کی ناس بس تا بس اندر لگ زب دتا گڑی گما واخ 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 ٹرپل راغلو مل گرو ٹرپل راغلو سایدہ رحمت مان نش دبل ٹیپ کے مل گرو واکا سن و گلان واکا سن و گلان دا اور بای ڈانس فو واکو ٹول دبل ٹیپ کے واکا سن واکا سن و گلان مل گرو واکا سن و گلان تلن کو کوتا دس یوری غستار گا فرتا وا خپل ہائے پدا بھی چکا تھی میں بار بار کھڑی میں نے چکا ہے بچہ آ ربا او بم وکڑا او بم وکڑا پیر دے سام نہ کام بلے میں وچ پناہ کا بیر کسانو گلندستانو وکسان رحمان ویلکم ویلکم گری یو ویلکم دے تو پنزا کسان نور پنزا کسان نور پنزا کسان نور شپ کسان نور شپ کسان نور دوستانو شپ از شپ کسان نور شپ کسان شپ گلند یار دل تما ټول خلق ناس موټي وخی بس ته راکای چ ڈانس پو کو ملګری دا یوره باید ټریپل کې 5000 لایف دیس را شیر کې ملګری او کای منګل ویلکم ملګری ټریپل کې چای ټریپل کې ډبل ټاپ ډبل ټاپ ډبل ټاپ ډبل ټاپ یو زه یو زه یو زه ډبل ټاپ ملګری یو زه اے خلیل دا خو بل زه یار بچا ویلکم فیض الله 5000 دی ټریپل کې چاخ په مکار واله او ته ټریپل کې چای ملګری اول ته مجره ده کرامه سره ده وی تطبیق ټول ډبل ټیپ کې مګر چې ډانس کې بل نه نه ته جکشه سړی کو کې د تلاش کې د غاصې خدای پر رضوا کټه کې بچا خدای پر رضا مې ما کنه نه دا ور کړې نو غړې ګم بس خدای پر رضا مې ما زه شاته وبن دی ور کړې 5000 خلک دې راکای دلشه بچا